ډېره مننه. مشاعرې چې کله چک را پرېښو یو منګکوری پکې سټیج ته راتلو خو کودروال صاحب په چپل ووهو. ډېر زیاته مننه کوم عبدالوهاب صاحب ته د هغه د زوی دغه خادي مبارک شه، هغوی ته هم مبارک شه، د هغوی ټول خاندان ته هم مبارک شه. ډېره زیاته مننه کوم دغه پروګرام له او دغې غونډې له رابللو صادق صاحب څو شعرونه دي چې دا وخت در باندې بې یاره تېرېږي لیونی، دا وخت در باندې بې یاره تېرېږي لیونی، بنګړي بنګړي ځواني در نسسېږي لیونی، چې ته مې زړه کې نه یې راته ووایه صفا، چې ته مې زړه کې نه یې راته ووایه صفا، دا اوښکې مې په چا پسې بهېږي لیونی، چې ته مې زړه کې نه یې راته ووایه صفا، دا اوښکې مې په چا پسې بهېږي لیونی، یادونو ته دې ووایه چې لږه شیبه کښېني، یادونو ته دې ووایه چې لږه شیبه کښېني، تصویر دې رانه دغه دی ورانېږي لیونی. او څو شعرونه نور وایم چې خو لږ شان به د خپل حسن نشه وکړې بدرنګې، خو لږ شان به د خپل حسن نشه وکړې بدرنګې، که ښکل مې کړې جو ته به زما څه وکړې بدرنګې، خو لږ شان به د خپل حسن نشه وکړې بدرنګې، که ښکل مې کړې جو ته به زما څه وکړې بدرنګې، تیاره ده خاموشي ده او دنیا په خوب بوده ده، تیاره ده خاموشي ده او دنیا په خوب بوده ده، هېڅ نه کېږي که لږ سینه کې زړه وکړې بدرنګې، ژوندی به شم که غوږ کې راته ښه وکړې بدرنګې، ژوندی به شم که غوږ کې راته ښه وکړې بدرنګې، پوهېږم چې مړ به یم که نه وکړې بدرنګې، ژوندی به شم که غوږ کې راته ښه وکړې بدرنګې، پوهېږم چې مړ به یم که نه وکړې بدرنګې، زما ملالې درنه یو سنګر کې پاتې نشي، زما ملالې درنه یو سنګر کې پاتې نشي، زما مرغۍ وجنه زما سندرې پټې ساته، خپلې ناپاکې ارادې دنیا ته مه ورښایه، خپلې ناپاکې ارادې دنیا ته مه ورښایه، د تور نقاب خاونده دا خبرې پټې ساته، دلته یې څوک هم د خوراک سلیقه نه پېژني، دلته یې څوک هم د خوراک سلیقه نه پېژني، باغبانه مه شو کوه دا ګورګورې پټې ساته، او عظیمه ربه یو ښکاري لی هم په لاس ورنه کې، عظیمه ربه یو ښکاري لی هم په لاس ورنه کړې، زمونږ د امن د هوا کونترې پټې ساته. او څو شعر نور وایم چې یغنم رنګې مور در نظار شه، یغنم رنګې مور در نظار شه، لاچي لونګې مور در نظار شه، یغنم مذکر دی صادق صاحب، یغنم رنګه مور در نظار شه، لاچي لونګه مور در نظار شه، خبره واوره سر دې را ټیټ کا ضمیره، سر دې را ټیټ کا خبره واوره زمانه دنګه مور در نظار شه، سر دې را ټیټ کا خبره واوره زمانه دنګه مور در نظار شه، خدای به دې درون کی ته پروا مه کړه، واده لږ ته ډالۍ، خدای به دې درون کی ته پروا مه کړه، تشه پالنګه مور در نظار شه، خدای به دې درون کی ته پروا مه کړه، تشه پالنګه مور در نظار شه، سنګر دې پرېښو ستانه قربان شم، سنګر دې پرېښو ستانه قربان شم، راغلی له جنګه مور در نظار شه، سنګر دې پرېښو ستانه قربان شم، راغلی له جنګه مور در نظار شه، بلا دې واخلم مننه بلا دې واخلم هوش دې نیم تیر کو، بلا دې واخلم هوش دې نیم تیر کو، د رباب ترنګه مور در نظار شه، او تاج هیڅ نه یې خور دې بل کو توره لونګه بلا دې واخلم. زاړه شعرونه یم په دغه اجازه اخلم چې ما ته راوګوره او سا واخله، ما ته راوګوره او سا واخله، زما د سترګو نه حیا واخله، په اول ځل مې سترګې پټې شولې، په اول ځل مې سترګې پټې شولې، زما د لاسونو ګل بیا واخله، او چې ژوند نه بس تیر کړي نو څه دې جوړ شي، چې ژوند نه بس تیر کړي نو څه دې جوړ شي، لکه مثال په طور ما واخله، چې ژوند نه بس تیر کړي نو څه دې جوړ شي، لکه مثال په طور ما واخله، د وصال شپې ته مې قلاره پرېږده،
د وصال شپې ته مې قلاره پرېږده خپله قرضه رانه سبا واخله د وصال شپې ته مې قلاره پرېږده خپله قرضه رانه سبا واخله ستا د حصې بوسه مې وخوړله ستا د حصې بوسه مې وخوړله راشه بدل رانه هوا واخله ستا د حصې بوسه مې وخوړله راشه بدل رانه هوا واخله او 2000 ستا د ګډېدو انعام شو 2000 روپۍ دې دادا واخله 2000 ستا د ګډېدو انعام شو 1000 روپۍ دې دادا واخله او په ماشومتوب چې به دې زه بللم په ماشومتوب چې به دې زه بللم هغه نامه خو راته بیا واخله او آخري شعر دی چې نسوار دې توکه خوله په سر کو وینځه نسوار دې توکه خوله په سر کو وینځه نامه بیا هله د مولا واخله ډېره مننه